بسم الله الرحمن الرحیم د شرق ګلوبل ترجمان ډیرو قدرمن لیدونکو اوریدونکو السلام علیکم په دې هله چې روغ جوړ خوشاله اوسئ کال اوسئ د نن خبرو خبرونه دا په خبرونه کرته زه مارشال حلیم مرګل کوم دوستانو هم در سم هڅه کوم اوسنۍ خبرونه کې بیا هم په یو مهمه مسله باس کو چلو تاغه د افغان کډوالو په وړاندې ننګونې دي لکه څنګه تاسو په تقریبا صد پاس سلول سکیج په افغانستان کې کورونی جګړو په شمول مختلف جګړې وشو په ځانګړې توګه د روسیې اشغال د دې باعث چې ګڼ افغانان خپل هیواد پرېږدي او د ګاونډي هیوادونو په شمول نړۍ ته کډوال شي همداراز د امریکا په اشغال کې ګڼ افغانان د مختلفو دلایلو په اساس باندې تراړ شو چې د سیمې د هیوادونو په شمول نړۍ ته کډوالي وکړي لکه چې اسلامي امارت په افغانستان واکمن شوی د سیمې د هیوادونو چلند په دغه برخه کې ډېر غیر عادلانه دی په دې وروستیو کلونو کې پاکستان او ایران هڅې پیل کړې چې په ډېر بد شکل سره افغان کډوال له خپل هیواده وباسي په ځانګړې توګه پاکستان تیر ژمي کې په ډېر بد وضعیت کې شاوخوا 8000 افغان کډوال په زور او جبر سره له خپل هیواد څخه وویستل همداراز تازه راپور له مخې ایران ویلي چې یواځې تېر کال 1.3 میلیونه افغان کډوال له خپل خاورې ایستي او بېرته بیا هم یو شمېر کډوال له هغوی خاورې داخلیږي او له خپل پارلمان څخه غوښتنه کړې چې داسې قوانین د برابر کړي چې د افغان کډوال مخه پې ونیسي همداراز یواځ دانه چې د سیمې هیوادونو دغه جبر په افغانانو حاکم کړی د نړۍ اکثره هیوادونو په ځانګړې توګه اروپایي هیوادونو هم د کډوالۍ د اصولو خلاف د افغانانو سره چلند کوي هغه کډوال چې هغه د اوکراین دي هغه کډوال چې نورو هیوادونو دي هغوی ته یو ډول امتیاز ورکوي خو افغان کډوالو په وړاندې چلند بل شانته دی دا چې د بشر د حقونو نقص مسله کله مطرح کیږي او انتقاد کیږي چې په افغانستان کې بشر د حقونو نقص دی خو په نړۍ کې هم دغه مسایل شته دا چې ولې دغه مسایل په افغانانو باندې تپل کیږي په همدغه مسایلو بس خو څه باید وشي نظام باید څه وکړي ولس باید څه وکړي او څنګه کولی شو موږ خپل د کډوالو افغانانو بیرته کوربه شو هغوی خپل هیواد ته راستانه شي او په ځانګړې توګه د هغه ځوانانو یا ځوان کدرونو چې پوست مهال هڅه کوي د افغانستان څخه فرار وکړي او نړۍ ته کډوال شي دا هغه مسایل دي چې په راتلونکي کې د افغانانو لپاره لوی سرخوږی جوړولی شي په همدغه مسایلو بس کو بس کړه سره ډېر درانه قدرمن قومي مشران او شنونکي یو ښاغلی ګلمیران دولت زی همدارنګه ښاغلی سید جهان جهاني میلمانه دي چې له هر څه وړاندې خپلو دواړو میلمانه د سلیم شم سلیم شم خیر شتاسې هیڅ محترم لکه څنګه چې ما یادونه وکړه کډوالي د افغانانو لپاره یو جدي مسله ده او د مختلف دلایلو په اساس مخکې ما اشاره وکړه د روسیې د اشغال په وخت کې همدارنګه د کورنیو جګړو په اساس باندې اکثر افغان کډوال د مجبوریت په اساس باندې د ګاونډیو په شمول نړۍ ته مهاجر شوي دي او کډوال شوي دي د کډوالو په وړاندې د نړۍ او د ګاونډي هیوادونو چلند څنګه ارزوئ تاسو بسم الله الرحمن الرحیم هر څه نه مخکې علي صاحب تاسو ته ستاسو کارکوونکو جهاني صاحب ته او د ټلویزیون ټولو لیدونکو اورېدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو یعنی سبل راځي چې په دې سره خبره وکړو یو ماجر دی او یو هغه څوک دی چې اوس د وطن نزی د ځوانان او یاد څوک د چا نه مرور او څوک د چا نه جبر د روسانو د اشغال په وخت کې چې خلک تل یا ماجر وو او د ماجر اصول معلوم وو مېلمستیا معلوم وو هدف او مرام معلوم وو د روسانو په مقابل کې ماجر شوي او بیرته به راتلو د خپل وطن د ازادۍ په خاطر او به سر هم قرباني کاوه مال به هم قرباني کاوه تر څو چې وتوانېدل چې افغانستان آزاد شي او هغه خلک چې هغه واقعاً خوشبخته خلک وو او وطن مین خلک وو چې روسانو وتل ولو که د ډاکټر نجیب حکومت پالم و اکثره خلک راغله او په خپل وطن کې میش وو نن ملا روزی ورکوي او د یو ژوند تیروي هغه وخت کې که موږ ووایو چې پاکستان موږ په مقابل کې وو موږ خپله هلته اوسېدلو او مهاجر وو هغه ژوند هم چې څه د مهاجرو حالاتو ټول هم لیدلي او چې موږ نه څونه استفاده د پاکستان حکومت یا د امریکا یا نورو ملکونو کوله په هغې هم موږ پوهېدو خو موږ مجبور وو موږ ډېر لوی سیلاو او د لوی ښامار په مقابل کې ولاړو ولاو که په یو نیمګړتیا باندې موږ ټول د مجاهدین او مهاجر پوهېدل چې دا کار به ښه نه وي خو مجبور وو د مجبوریت په اساس هم دا خبره منلې وه او تر څو غوښتل چې خپل دښمن د پښو نه وغورځوو هغه وخت کې چې موږ مهاجرو سره کومه وضع کېده بده نه وه دا اوس چې په پاکستان موږ سره کومه وضع کوي یا لکه مخکې تا یادوري وکړه نور مملکتونه موږ ته زه نه پوهېږم چې زموږ بخ به خراب وي موږ افغانانو باندې به الله یو امتحان راوستی د اصحاب کرامو په وخت کې هم موږ او تاسو مسلمانان په سخت امتحان کې الله غورځولي وو چې د هغو نه امتحان زور موږ نه لرو او اوس هم الله په امتحان کې اچولي
الله دې موږ او تاسو په دې امتحان کې کامیاب کی تر څو خپل صبر او حوصله د لاسه ورنکړو. عالمی صاحب ماجرینو سره ښه وضع نه کیږي. تا مخکې ویلي چې حقوق بشر یا قوانین هغه قوانین چې خارج کې جوړ شوي په ملل متحد د رهبرۍ لاندې یا د ټاغ مملکتونو چې دا یې جوړ کړی هغه کې د اسلام خبره نشته ده. موږ نه چې کله دا خلک حقوق غواړي د بشري حقوق چې د ښځو حقوق دا موږ منو د دې موږ او تاسو یو افغان هم مخالف نه یي چې ښځې دي تعلیم ونه کړي ځکه تعلیم په شریعت کې په نر او ښځو فرض ده. خو هغه قوانین چې دوی غواړي هغه ګوره د دین سره د اسلام سره په ټکر کې دي خو دوی ټکر ته نه ګوري. دوی وایي که این کوي که پین کوي دا پټی به شین کوي که ته د خپل اسلام نه خدای ناخواسته ستا اسلام ته دین ته خطر هم موږ سره به مانی چې موږ زه تا په رسمیاتو پیژنم یا تا سره به زه هغه معامله کومه چې هغه زما په خوښي. موږ افغانان دې ته تیار نه یي کومه وضع چې موږ سره کیږي موږ ټولو ماجرینو سره ځان ته پاکستان او ایران نه ده. موږ سره هر چا لکه تا چې خپله خبرې کوي هر څوک خپله برخه ظلم کوي خو هو که نور هر څوک هر څه وکړي سړی د خپل ورور نه خفه کیږي د خپل دوست نه خفه کیږي. پاکستان او ایران زموږ هم مذهب یې هم دین یې هم ژبه یې هم ګاونډي مملکتونه دي د دې ونه هم ګیله کیږي. دغه کومه وضع چې دوی موږ سره کوي دوی باید نه کولی که نور هر چاره سره کولی دوی باید نه کولی. راځو د زموږ او ستاسو د خپله د ماجرینو په رابطه باندې عالمی صاحب د عمارت اسلامي هغه څه چې لازمه د عمارت اسلامي رسیدګي نه ده کړې خو د خپلو وسو توان سره لکه مخکې چې امتحان ورکړه په دې ژمي کې واقعا زه شابس په وایمه کور یې ودان دا اوس زموږ خپل تره زامن ډېر قریب خلک راغلي دا اتلس ورځې کېږي اوس تازه چې راغلي کوم وس او توان چې د دې خلکو ده خپل وس او توان ورسره کوي خپل هغه کوم همدردي چې ده کوي. یو شی چې زما زه خوښ نه یمه باید دا ورسره عمارت اسلامي کولی ډېر خلک په افغانستان کې بې زمینه دی او یقینو که دا مهاجر چې راغلي که تاسو عالمی صاحب وګورئ دا اوس ما سره هلته په سیاسان کې عالمی صاحب موږ هلته کورونه دي جهاني صاحب هم ده یو دوه مزدوران دي ما سره زه ورته هم د کوم ځي وایي ګومان کوم چې د چپلیار یو وخت مور مې د روداتو ده وخت هم پاکستاني د خپل کلي او د هغه ادرس هم ورسره نشته ځکه دی ځینې تللي او هلته پیدا شوي او هلته لوی شوي دي اوس چې راغلي دوی دونه ځای نه لري چې خپل کلي ته لاړ شي او هلته واړه یي او هلته ځای جوړ کړي چې بیرته دوی ووایي چې زه د کوم ځای یم. د افغانان ډېر غریب خلک دي او دا د عمارت اسلامي چې څونه کومکونه کوي دا هم په وس کې دي چې دوی ته په خپل کلي او ولس کې د کوټې ځای ورکړي او ورته جوړې کړي. د افغانان د نور د دینه تنګ راغلي او دغسې ژوند نور نشي کولی چې چېرته بیا موږ مهاجرو غوندې کمپونه جوړ کړو چې ټول مشترک ژوند وکړو. دا افغانان خپل سیمه لري ټاټوبی لري وطن لري ولس لري دوی په خپل وطن کې باید میشي او خپل روزګار شروع کړي. دا د عمارت اسلامي د لوسه کیږي خدای وکړي چې دغه کومک هم ورسره وکړي. دغه زما په غږ ده چې دوی په هره ولسوالۍ او په هر علاقه دارۍ او په هر ولایت کې دوی ډېرې ځمکې لري دا چې یا چا یا غصب کړي یا فرزن کد اوس د چا سره دي دا ټولې دوی ته معلوم وي. دوی کولی شي چې دا مهاجرو ته په واک کې ورکړي او تر څو دغه مهاجر چې څونه ښه ورسره کوي او ترې خوشحاله دي دغه نیمګړتیا هم خدای وکړي چې ورپوره کړي. مننه کوي جهاني صاحب محترم تاسو راځو ای صاحب لکه څنګه چې مخکې اشاره وکړه چې موږ مختلف قسمه مهاجرو کډوال لرو ځینې دادي چې د اشغال په جریان کې ژوند خطر کې هغوی کډوال شو بیا ځینې د مزدوري او غریبۍ په اساس یو شمېر اوس مهاجر دي ځوانان زموږ فرار حالت کې دي اروپایي هیوادونو ته یا د سیمې هیوادونو ته ځي د کار روزګار دپاره او په داخل کې فقر ځکه دا کار ترسره کیږي. په ټوله کې ستاسو نظر ولې موږ ونه توانېدو چې په تېرو تقریبا دغه درې لسو کې د جمهوریت موجودیت کې له هغه وړاندې مثلا طالبانو په تېر عمارت کې بیا د مجاهدینو په حاکمیت کې هغه مهاجر بیرته خپل هیواد ته راستانه کړو چې هغه په پاکستان کې یا په ایران کې په ډېر بد وضعیت کې اوس ښکېل دي چاره نشته خو لیکن په هغه وخت کېدای شي اوس عزت ژوند و اوس مشکلات ښکېل دي باید دغه زمینې برابره شوې نه چې هغوی خپل هیواد ته راغلي او دلایل کوم چې موږ ونه توانېدو خپل مهاجر بیرته خپل هیواد ته راستانه کړو. بسم الله الرحمن الرحيم. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا
صدق الله العظيم. قدرمن حلیم صاحب تاسو ته او قدرمن حاجي صاحب ته همدارنګه د شرق تلویزیون ټولو لیدونکو اوریدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. لکه څنګه چې حلیم صاحب حاجي صاحب مخکې هم په دغه رابطه بحث وکړ، مهاجر خو موږ او تاسو پوهیږو چې هغه چا ته ویل کیږي چې هغه د مختلفو مشکلاتو نه د ځان د خوندي ساتلو په خاطر باندې د خپل ځای نه بې ځایه شي او کډوال شي. نو دا چې موږ د مهاجرت تاریخ د اسلام په بنا باندې هم لرو، همدغسې په نړیوالو قوانینو کې هم موږ وینو چې مهاجر په دواړه برخه کې د ډیرو څه نه برخورداره دی چې باید ترلاسه کړي. اوس لکه موږ چې کوم بحث کوو د خپل افغانستان په هغه مهاجرو باندې چې هغوی په ګاونډي ملکونو کې لکه اکثریت پاکستان، ایران او همدا شانته نور د نړۍ په مختلفو هیوادونو کې افغانان پراته دي او بیا د قسمه قسم مشکلاتو سره دوی لاس او ګریوان دي. موږ او تاسې د دې شاهدان یو چې تیر کال د جمعی په تقریبا په هغه یخو شپو کې مهاجرین چې کله پاکستان د خپل هیواد نه په زور باندې راوشړل، نو افغانان او اوسنی نظام په دې رابطه باندې سخت غبرګون وښودلو. نړیوالو هم په دې برخه باندې چې اول قدم کې خو مهاجرو سره باید دغسې سلوک نه وی شوی. اوس وخت کې چې موږ ګورو ایران هم چنان مهاجرو سره هغه سلوک کوي چې هغه د اسلام د مبارک دین په رڼا کې د اسلامي هیواد د بل اسلامي هیواد سره دغسې کړنه دا جواز نه لري، او همدارنګه د همسایتوب یا د ګاونډیتوب په حقوقو کې هم زمونږ دغه ګاونډیان چې کوم څه د مهاجرو په نامه زمونږ د افغانانو سره کوي نو دا کملار نه لري. تاسې به اورېدلی وي چې اوس وخت کې ایران یو ماده یا یو قانون د مهاجرو په رابطه باندې پاس کړی دی چې هر هغه غیر قانوني مهاجر چې ایران کې د یو چا سره هغه په کار باندې یا په مزدورۍ باندې ونیول شي نو هغه به 12 لکه تومن هغه به جریمه کیږي. نو دا هم مهاجرو ته یوه بله اقتصادي او یا مثال سیاسي ضربه ده او حربه ده چې دوی ته نکار اخلي، سره د دې چې دوی ویني چې موږ دغلته په خپل هیواد کې یو اندازه مشکلات لرو، اقتصادي مشکلات دي. کلار کلار اوس د هغې د حل کېدلو دپاره هم اوسنی نظام چې امارت اسلامي په راس کې دی کار کوي، خو دا وخت نیسي حلیم صاحب. او هم چنان چې په تیر کې کوم مهاجر چې د پاکستان نه راغلل، موږ د دې شاهدان یو چې د اوسني نظام د مهاجرو د ادارې چې کوم مشرتابه وو هغې راغلل ننګرهار ته، د قومي مشرانو سره یې اړیکې ونیولې، نورو مختلفو قشرونو سره هغوی ناستې وکړلې او بالاخره داسې مشورې سره شریکې شولې چې د راتلونکو هغه مهاجرو دپاره چې په زور باندې د پاکستان هیواد نه راشړل کیږي د دوی دپاره به په تورخم مرزي نقطه کې هلته به ورته کم جوړیږي. همدارنګه په کندهار کې په هغه سرحدي سیمو کې چې د مهاجرو هجوم پکې زیات و نو هغوی دپاره بیا داسې کمپونه جوړ شول چې موږ په شلو یا په څلوېښتو کلونو کې ساری نه لرو، ځکه مهاجر به مخکې راتلل نو هغوی به ډېر داسې د بس خاص او د هغوی د پوښتنې کومه مرجع و هغه ادرس نه و معلوم. خو په اوس وخت کې که موږ او تاسې فکر وکړو نو په تورخم کې د دوی دپاره ډېر یو اساسي ځای جوړ شوی دی چې همکاره مؤسسات او ادارې هم په هغې کې خبر خاخلی. نو دا لکه مخکې چې حاجي صاحب زمونږ د اوسني نظام چې دلته مشکلات دي، اقتصادي مشکلات دي، سیاسي مشکلات دي، موږ لا دې هغه ته نه یو رسېدلي چې هغه مهاجر چې موږ په ګاونډۍ هیوادونو کې لرو یا د نړۍ په نورو برخې کې لرو چې هغوی ته موږ دلته د راتګ زمینه برابره کړو. محترم جهاني صاحب، سر پوښتنه زموږ دا وه چې موږ داخل کې ونتوانې چې خپل کډوال یا مهاجر افغانستان ته راوړو، که نه په هغه وخت کې د سیمې هیوادونو استفاده کوله، زموږ د فزیکي قوې نه استفاده کوله، زموږ د وجود نه په سیاسي لحاظ استفاده کول، هغوی په هغه وخت کې پرېنښتل چې افغانستان ته راشي. په اوس مهال کې په داسې یو وضعیت کې چې اسلامي امارت خپله په مختلفو جنجالونو کې ښکېل دی، هغوی فشار راوړي کډوال راوباسل ته. علمي صاحب، موږ په دا ټول د څلوېښتو کالونو کې د دې جوګه شوي نه وو، نه دلته داسې یو نظام هغه رامنځته شوی دی چې هغې د شته خلکو دپاره او د نورو مهاجرو دپاره د کار زمینه برابره کړي، د هغوی د تعلیم غم وخوري، د هغوی د صحت په برخه کې خدمات ارزه شي، نور مختلف برخې دي چې هغه یو کور او کورنۍ هغې ته ضرورت لري. نو حلیم صاحب، په دې خو موږ پوهیږو چې په دغه هیواد کې دا تقریبا د 45 کلونو نه زیاته موده کیږي چې موږ د جنګونو سره او د قسمه قسم مشکلاتو سره لاس او ګریوان یو.
دا چې کله کله وقفې شکل باندې موږ نسبی امن سره مخ کیږو، نو تر څو چې د وخت نظام د دې جوګه کیږي چې خپل مهاجر خپل ملک ته راولي، ورپسې بیا د نړۍ د ابر قدرتونو د خوا نه په موږ باندې یو بله نوې پروژه تحمیل شي او موږ بیا د نامنۍ خواته لاړ شو. نو اوس وخت کې چې دا امارت اسلامي حاکم شوی دی، نو موږ یو څه د امن هغه ساه اخیستې ده، خو بیا هم نړۍ خو په دې برخه کې موږ تاسو پوهیږو چې غلې نه ده ناسته، کوشش کوي چې بیا دغه نسبي امن چې موږ په دې خپل هیواد کې لرو دا بیا زیانمن شي. نو مهاجرو راتګ خو یوازې دا نه دی، عالمي صاحب موږ په د اطرافو کې همدلته د ښار په مختلفو ساحو کې چې اوسیږو ګرځېږو، نو مهاجر خو کار غواړي، د هغوی دپاره د کور ځای، د هغوی دپاره مثال د سرپنا، د هغوی دپاره د تعلیم، د هغوی دپاره د صحت، نور مختلفې برخې دي چې یوه کورنۍ او یوه ټولنه ورته ضرورت لري. نو په اوسنیو شرایطو کې موږ دا نه شو ویلی چې موږ په ټوله معنا باندې یا زموږ اوسنی نظام یا به د همکاره ادارې دومره موږ سره مرسته وکړي چې هغه مهاجر چې په بیرون کې دي او هغوی ته دې موږ په یو وار باندې یو انتقال دا ده چې دغه نړیوالې یا بهرنۍ موسسې چې کوم مرسته کوي هغه په ښه شکل سره نه مدیریت کیږي، یا مثلا لکه څنګه چې دلته د افغانانو ضرورت دی په هغه شکل سره هغوی ته نه برابرېږي، هغوی په خپله برنامه کې خپل ترتیب باندې مصرفوي، چا ته نقدې ورکوي او چا ته هغه شی ورکوي چې د هغوی خوښه وي. دغه مسایل څومره مهم دی؟ آیا کولی شي هغه شته فرصتونه چې اوس شته ده چې هغه په ښه شکل سره مدیریت شي چې د افغان مهاجرونو دپاره په کور دننه یو څه مشکلات کم شي؟ علمی صاحب، دا خو معلومه خبره ده چې کوم ادارات ته د مهاجرو په برخه کې یا په نورو برخو کې دلته موږ سره مرسته کوي دلته پاتې کیږي، دوی د مرستو تر شا خپل اهداف هم لري. دا چې زمونږ خپل نظام او زمونږ ټولنه د دغې نه هغه صحیح او هغه زمي استفاده وکړي، نو دا بیا زمونږ هغه د خپل نظام دغې ادارې پورې اړه لري چې موږ څنګه کولی شو چې دوی سره د مرستو یو څه کېدای شي دوی خپل اهداف ولري په دغه ځای کې د پاتې کېدلو دپاره. من هم د دوی د مرستو نه چې موږ خپل مهاجر سره، موږ خپل هغه بېوزله سره، موږ خپل هغه څوک چې هغه مستحق یا هغه متضرر وي هغه دپاره استفاده وکړو، د خپل حکومت دپاره، د خپل ولس دپاره، د خپل وطن دپاره استفاده وکړو، نو دا بیا عالمي صاحب زموږ د ټولنې هغه خپله حکمت عملي پورې اړه لري، زموږ د اوسني نظام اداره پورې اړه لري. ځکه دا دنیا خو ټوله داسې ده چې دا سیاست معنی هم دغه ده، لکه څنګه چې په شریعت کې هم دي تل حرب وحده، دا یو چل دی روان دی، هر څوک کوشش کوي چې خپل هدف ترلاسه کړي، که هغه د مرستو په نامه وي یا د مرستو تر شا وي، که هغه د سیاست په نامه وي، که هغه د جنگ په نامه وي. دلته چې دا کوم جنګونه وشول حلیمي صاحب، دا خو په یو نامه و، تر شا ته بله برنامه وه. نو خدا خو هر څوک یو څه چې کوي هغه نوم نه اخلي. نو موږ دا وایو چې دوی هر څه کوي باید موږ دې ته متوجه اوسېږو چې موږ هم باید د دې نه هغه خپله د خپل ملک دپاره، د خپلو ولسونو دپاره استفاده وکړو او هغه څه ترلاسه کړو چې تقریبا یو اندازه مو خپل ولس ته خیر رسېدلی وي. نو حلیمي صاحب، دې کې بیا زموږ د ادارې، زموږ د ولسونو، تاسې ما چې کوم آیت کریمه تلاوت کړله، ګورئ په هغه وخت کې چې کله مهاجر د مدینې منورې ته لاړل د مکې معظمې نه، نو هلته بیا انصارو د دوی سره ډېر کومکونه وکړل، آن چې خپل کورونه یې ورسره نیم کړل، چې چا دوه بیبیانې وي و بیبي طلاق کړله د یو مهاجر دپاره یې هغه په نکاح ورکړله، و یؤثرونه علی انفسهم ولو کان بهم خصواصه، دوی به په ځان باندې تکلیف راوستلو خو مهاجر ته به چې دی هغه ته به تکلیف نه ورکولو، تکلیف یې په ځان تېرولو، ایثار به یې کولو، قرباني به یې کوله. مثال هغه څه چې هغه د دوی دپاره به هم کافي نه و خو هغه به دوی ته نه تېرېدل. نو زموږ د ولسونو دپاره هم دا په کار ده چې موږ دا به ملکان د جرګې د طریقه، علما د ممبر د طریقه، مطبوعات خپله دغه د میز د طریقه، دا غږ په خپلو ولسونو مو کو چې تاسې یوازې د نړۍ په تمه کېږئ مه، یوازې د حکومت په تمه کېږئ مه، چې د چا وسه کېږي باید دغه مهاجرو سره موږ ښه سلوک وکړو، تر څو چې هغه مهاجر چې موږ په بیرون کې لرو هغوی دلته زړه ښه کې وراشي او دلته موږ سره په دغه غریبۍ کې ژوند اختیار کړي او د دغه ملک په آبادۍ کې موږ سره برخه واخلي. علمي صاحب، په دغې خلکو کې چې په دا خارج کې دي، دې کې ډېر داسې خلک شته دي چې هغوی ښه استعدادونه لري، هغوی ښه کسبونه یاد دي، هغوی هلته تکلیف تېر کړی دی، ځکه نوره نړۍ کې نسبتا د افغانستان نه تعلیم او یو اندازه د کسب او د هغې د زده کړې هغه زمینه برابره وه. نو که چېرته موږ داسې وکړو چې دغه خلک راشي او د هغوی د هغه وړتیاو نه او د هغه استعدادونو نه دلته موږ استفاده وکړو، هم به هغوی دپاره یو د حلالې نفقې یوه وسیله برابره شي، هم به زموږ دپاره د دې ملک د آبادۍ په خاطر باندې به موږ ته یوه اسانه او ارزانه وسیله په لاس راشي.
خو په دغه برخه کې حلیمي صاحب چې موږ ګورو موږ ولسونه خپله که زه ووایم چې موږ هم نیمګړي یو کله کله چې د مهاجر په نامه مرسته کیږي نو موږ مهاجر نه دغه خپله چې کوم دلته یو ډېر اوتر یو ډېر ځان مخکې او مستحق بولو نو اول قدم کې موږ په خپل ځان په خپلو مشرانو په خپلو ولسونو غږ کوو چې په ځان باندې تکلیف تېر کړي دغه مهاجر دا په شریعت کې دا په قانون کې دا په هر څه کې په موږ حق لري بیا د هغې نه وروسته موږ لکه مخکې مو چې وي په دا ګاونډیانو باندې دا حق لرو چې دوی موږ سره هغه په شرعي انداز کې په هغه انساني انداز کې داسې یو برخورد وکړي چې مهاجرو راتګ زموږ د حکومت سره په یو مشوره باندې او په یو چوکاټ باندې وشي چې موږ څومره د مهاجرو د برداشت وسه لرو او بیا په هغه شکل باندې چې هغوی په یو ښه سلوک باندې هغوی د خپل ملک نه رسخت کړي دلته موږ ورته ښه راغلاست ووایو دا چې هغوی هلته دوی نیسي او د هغوی زنانه مابسونو ته اچوي د هغوی هغه ځوان تنکي ځوانان دوی نیسي او هغوی ډیپورټ کوي او کورنۍ پرې خبره نه وي نو دا خو بیا د افغانانو په زړونو کې دوی ته بیا هم لکه څنګه د تیر په څیر کې نه پاتې کیږي او دې نه بیا آینده سیاستونه هم متاثره کیږي محترم منتقدین په اسلامي امارت همدغه نقد انتقاد کوي چې دوی ښه ډیپلوماسي ونه کړه د پاکستان سره یا د ایران سره تر څو د افغان کډوالو په برخه کې هغوی ته قینات ورکړي لکه څنګه تاسو ورته اشاره کوئ چې موږ څومره ظرفیت لرو څومره امکانات لرو مثلا په تدریجي توګه موږ د بېلګې په توګه د میاشتې موږ کولی شو 3000 افغان کډوال د ځای په ځای کې هغوی ته کاري زمینې برابرې په دې شکل سره دغه تفاهم هغوی سره کړی یا مثلا د کال موږ د بېلګې په توګه 500000 یا کم او زیات دغسې یو هغه تدریجي توګه باندې خو دوی ونه توانېدل چې هغوی ته قینات ورکړي سره ده چې پاکستان یا ایران یا د نړۍ هېوادونه د خپلو منافعو لپاره تصامیم نیسي خو ډیپلوماتیک چلن هم دې دپاره وي چې د خپلو منافعو سره سره د سیمې د هېوادونو منافعو ته په کتو سره داسې لارې چارې برابرې کړي چې بالاخره هم خپلې ګټې خوندي کړي هم د هغوی هغه منافع په نظر کې ونیسي فکر کوي په دغه برخه کې یو څه غفلت شوی دی حلیمي صاحب په دې خو موږ او تاسې پوهیږو چې زموږ ګاونډیان د تاریخ په اوږدو کې هغه زموږ د مجبوریتونو نه هغه سوی استفاده کوي هغوی هر وخت موږ د خوږې ګوتې نه نیسي په دې موږ پوهیږو چې زموږ نظام به خامخا د دوی سره دا ډایلوګ او لابي کړی وي دا غوښتنې به هم ته نه کړی وي چې زموږ سره په شریکه باندې د مهاجرو د راستلو دپاره یو پلان جوړ کړو خو د هغوی شرطونو خو حلیمي صاحب خو واضحه دي چې هغه زموږ د اوسني نظام د ولسونو د وسې او د توان نه پورته دي تاسې وګورئ چې ایران کله کله د کمال خان د اوبو په سر باندې موږ سره هلته مثال جنجالونه لري او هغوی هغه څه غواړي چې هغه د خپلې حقابې نه م اضافه دلته وچکالي خو هغه خو دا تیرو هغه کې میاشتو کې یا په دې کلونو کې هغه موږ تاسو ولیدله چې هغه خو د الله د جانبه وه خو دوی به بیا هم زموږ په هغه نظام باندې انتقاد کولو چې تاسې په موږ باندې اوبه کمې کړي دي نو دوله اوبه چې موږ په خپل ملک کې اوبه ونه لرو دوله اوبه موږ د کوم ځای نه کوو همدغسې د پاکستان بعضې شرطونه دي چې هغوی زموږ د خارجي پالیسۍ په وړاندې باندې هم خپل هغه قیودات لري نو دا خو چیرته کیږي اوس خو موږ افغانستان کې مجبوریت لرو نو دومره خو به هم نه کوو چې دوی موږ دغه خوږې ګوتې نه ونیسي حلیمي صاحب او یوازې همدا مهاجر زموږ دپاره یو هغه حربه وګرځوي تر څو هغه څه چې هغه زموږ عصري کرښې دي هغه موږ زموږ ولسونه او زموږ نظام د دوی سره ومني موږ ډېر حلیمي صاحب چې ګورو زموږ نظام هغه د ګاونډیانو سره په ځان باندې ډېر یو څه تکلیف برداشت کوي چې موږ هغه ښه سلوک او تعامل ته زیان ونه رسیږي بیا هم چې کله دلته د میوو سیزن تاسې وګورئ دا سرحدونه او دا لارې دوی په موږ بندوي خو کله چې بیا د دوی سیزن شروع شي زموږ هیواد داسې کار کله کړی نه دی کړی زمونږ یو څه چې مخکې تاسو خبرو په سر کې اشاره ورته وکړه د کډوالو د مهاجرو تاریخ په هکله مختلف قسمه کډوال مختلف قسمه مهاجر شته دی اوس په دې وروستیو درې کلونو کې چې کله اسلامي امارت واکمن شوی دی زموږ ډېری افغانان د سیاسي مشکلاتو په اساس دوی هغوی تعبیر کوي له هېواده بهر دي ستاسو نظر په کور دننه سیاسي فضا څومره برابر دغه کډوال یا هغه مهاجر شي په دغه پلمه یا په دغه بهانه یا د دغه وجې له امله کور پریښي هېواد پریښي یا په ګاونډي هېوادونو کې یا په نورو هېوادونو کې په سختۍ کې شپې تېري په کور دننه دلته موجود قومي مشر په توګه ستاسې برداشت دی وضعیت څومره برابر دی سیاسي فضا څومره برابر ده چې افغانان بیرون د سیاسي مشکلاتو په اساس اوسېږي او هغوی خپل هېواد ته راستانه شي حلیمي صاحب کله کله سړی دوست ته پاکه خبر کوي او دا د پښتو یو مطلب ده چې وایي دښمن به دې وخاندي او دوست به دې وژړی دا خل چې اول به هغه خبرو کړو ستا خبرې ته راځم چې دا خلک دا اوس ما خپله د ترل مسی راغلی دا چې ته وکاله نو اوس یې کم سې کم 15-16 لمسیان دي او پرونه بله ورځ راغلی خو دلته یې کور لیل الحمدلله روده او راغی پکې واړه
او لکه جهانی صاحب چې ویلې زمینه د تورخم کې ورته مساعده ده دا زمونږ کورنۍ مخې ته ورغله او استقبال ته هغه زمینه چې نن مساعده ده هېڅکله هم په دې ټول د دې تاریخ کې دونه زمینه ورته مساعده نه وه په دې مونږ باندې اعتراف هم کوو جهاني صاحب هم وایي ته هم وایي زه هم وایم هغه کارونه چې د ستاینې وړي باید سړی وستایي حلیمي صاحب په دې ملک کې اوس امن شته ده هغه خلک چې د روسانو د اشغال نه تللي او د روسانو نه هلته هجرت فرض و باید نور راشي د خپل ملک ته هغو هغه بخش ده دا اوس چې دي دا خلک هېڅ نه وه ملامته نه دي زه یو قومي سپین ږیری یمه د فاکولتو نه د پوهنتونو نه خلک خلاص دي د شریعتو نه خلاص دي دا زموږ اوس شرعي نظام ده اسلامي نظام ده د همدې شرایطو نه خلاص دي خو شورنه خود خرڅوي شورنه خود هم په داسې حالاتو کې خرڅوي چې شاروالۍ والا راشي کراچي یو ځای پروت دی تبنګ یې بل ځای پروت دی علیمي صاحب دې ملک کې مونږ په ملام حق لرو چې حاکمي او په پرچمیم هم لرو ده او په مجاهد هم لرو ده هېچا د ملک سره د دې نظام سره د دې ولس سره دغسې وضع نه ده کړې لکه چارواکي یا مسؤول خلک چې کوي تیکینو که تداوس وګوره راځئ چې شپ شپ نه وباسو صحیح ده لله الحمد په دې کوپران د نعمت نه کوو موږ تعالی داسې نظام راکړی چې دا څلوېښت کاله م غوښته دا څلوېښت کاله م چې قربانۍ ورکړي خو ماجر او دا اوسنی تګ ډېر پلې پخوا د ظاهرشاه چې و ستاسو به یادېږي نه زما یادېږي ځکه تاسو دواړو نه زه مشر یم ظاهرشاه چې و ظاهر کال به یې ورته ویلي که نه دا اختی خدایي نه و نو کوم سړي سر داسې لوڅ کړی چې زم د ظاهرشاه د کورنۍ یمه ظاهر کل یمه بل سر باندې ټپ ورکوئ چې سره مخه یې توی کړي هغه هم دغه هم وایي شاهي کورنۍ کېږي دا سرې مخه توی کړی دا ویښتان دي سره مخه خو پېژنئ که یو تکلیف ده دغه اوس خلک چې دي دا د سرې مخې د وجې نه ځي دا شاهي خاندانان مجبوریت نه لري دا دولت یې اخیستي دي ته دا اوس وګوره دا اوس یقینو که چې زما یو زوی د مریض د پښتورګو تکلیف لري په دې دوه کاله کې ونه توانېده چې پاسپورټ ور ولې څه چې پېښه ده څه حال ده مونږ به هرات ته تلو کاروبار به هم کوو د داود په وخت کې کم کم خلک شروع شو په ادرسخان او دیزي کې به چکن والا ولاړو راکته کولې ته چېرته ځې څوک یې څه کار لري تذکیره دې راوړه چې څوک به بېکار تله راکوزول به یې او بېرته به یې لاس نیول ولې ځې ایران ته اوس خو ګوره زمن نیم بزنس د افغانستان هم په ننګرهار کې هم په کندهار کې هم په هلمند کې او هم په مرکز کې نیمه سرایپی او بزنس مونږ په کچاګبرو او په متاجرزونو چې دا اوس په خارج ته ځي په دې وچالان ده ته ما سره جمع کوو زه تا سره جمع کوم او دغسې معلومې دي ار ډي او خلک ولې خلک دا پرېکړه شوې چې د انسان کچاګبرونکي باید ونیول شي څوک ونیول شو چا ته سزا ورکول شوه او ولې نه کېږي دا کار دا علیمي صاحب په تا نه کېږي په ما نه کېږي زما زوی مجبوره ده زما اولاد مجبور ده زه یو قومي سپین ږیری یم ما ته د ننګرهار خلنه د ټول افغانستان خلک دا کشران مانه ما ته خپل بچیان ښکاري علیمي صاحب موږ ته حل وایي طالب زه د طالب په نظام نه د هېرې وایم نه د کوم هغه لرم په دې باندې زه چې پوهېږم زه الحمدلله شکر وباسم الله پاک مونږ د داسې نظام راکړی پروردیګار دی د چاپړوسۍ د هغه نه مه وره د بدیلې نه لرو الله دې مونږ نه دا حکومت نه اخلي خو دغسې چاره چې مونږ ته کوم حل وایي او دا بچیان زمونږ علیمي صاحب دا خل مجبوره دي دا څه وکړي ښه ته ورته مزه ماجر هلته یې راته لرګی ښکلی ده به یې راته ښکلی په دریابو کې مې بچیان غرق شو ته یې مخه نه نیسي زه وایم د شریعتو نه خلاص دي من خو په ټوله په دې ټول هغه کې نن سبا چې ده شریعتو ته خو ډېر ضرورت لرو ته یو محصل ما ته راوښیه چې د شریعتو محصلین ټول په کار بوخت شوي او لګېدلي لکه مخکې چې جهاني صاحب وویلې اول خو موږ د ماجر نه مخکې خولۍ نیولې په لاس کې څو چې هغه راځي موږ ته یار بله دي دی چې څو بوجر نیسي موږ ته شاته اچوي یو بل دغه ماجر چې راځي دا ګوره دا موږ د پاکستان سره د ګاونډیانو سره زموږ دغه نظام مقابله ده باید دا مخکې چې راغله غونډ لاړه پسرلی بېرته په کوټه باندې اوس یې هغه بیا راوسل دلته یقین وکړه چې دا راشي موږ یې باید داسې ونازوو
چې هغه د تعلیم ته ضرورت لري، هغه ځان ته د استوګنې ته ضرورت لري، هغه مزدورۍ ته ضرورت لري. دا اوس موږ کوم سړي وایي مور مړه وه، بیا ګاونډي ته ورغلی و چې دا ټم راکړه مور مې مړه ده، ویل تا ما خو یو ځای اخیستی و، وایي هغه مې ښې اوبادې ته ساتلی دی، مور مړه وه لاټن یې نه راخیستی. زه وایم خو تی پال او دا بند دی او د کمال خان بند دی، دا د چا ته ساتلی؟ ورکوي دغه مهاجرینو ته، دغه خلکو ته، تر څو موږ واسیږو او موږ د خپل بچیان په خپل غېږ کې ونیسو. لکه جهاني صاحب چې وایي زه خپله دولګي مرم، زه ته بچی ورکم. جهاني صاحب اول ته ما او تا سره نږدې ګاونډیان یې، دا ستا د کور په خوا کې تون خوی داسې خر شته چې میاشت کې به خوړلي پوله چې ماته زنانه راغلې، ماته ژړا راځي چې زه د پلاني نګورې یم، پلان د پلاني ښځه یم، ماته یو پاکټ غوړي واخله. علیمی صاحب پاله دې په موږ ورخمیږي، ګوره موږ په خپل حکومت غږ کوو. علیمی صاحب موږ جهاني صاحب چې کومه خبره وکړه ټول افغانان وایي موږ باید په دې ترحم وکړو، موږ په دې ما خو په چی شی وکړو، موږ سره دې څه شی نه منه کوي صاحب محترم، نړۍ کوو مننه کوو جهاني صاحب محترم. هر لارې څه دي ای صاحب وایي چې دې څه موږ باید څه وکړو؟ ترحم یوازې په دې نه کېږي چې صحیح دی، خره خلاص په ورته وایو مخ ته هم لاړ شي، ولس خپله قرباني ورکوي، وسه پر لګیا د چا به ورور وي، د چا به کاکا وي، چا به ماما وي. خو دا یو لوی پلان ته ضرورت لري چې نظام باید یو پلان یو طرحه ولري. دا نن نه سبا، سبا نه بل سبا، مثلا پاکستان میاشت ایساری میاشت وروستي بیا کوتک سر ته ورتګ دي، ایران ایساری سبا بیا کوتک سر ته ورتګ دي. یعنی چې اوږدمهاله پلان موجودیت څومره مهم دی چې موږ د خپل افغان کډوالو لپاره باید ولرو، چې هغه بالاخره که هغوی نه وباسي داسې لکه څنګه چې اشاره ورته قوشتېپې کانال پروژې عملي کړو چې خپل افغانان وهڅېږي خپله دلته راشي، څومره ضرورت دی دغې مسالې ته؟ علمی صاحب دا خو معلومه خبره ده چې موږ باید دې ته د حل لارې پیدا کړو، حل لارې ورته ولټو. خو هغه په هغه وخت کې کیږي چې کله موږ دلته داسې یو ښایسته او جوړ او منظم نظام ولرو، په هغه کې بیا علمی صاحب د هر چا حقوق هغه بیا په ځای کیږي. نو دا که چېرته موږ د خودخواهۍ طرف ته لاړ شو، نو بیا دا مشکلات علمی صاحب نه حل کیږي. منګه پکې انډیوالیزم وپالو، منګ پکې مثال دا ده لکه څنګه چې حاجی صاحب اشاره وکړه، رښتیا هم دلته ډیر کدرونه چې هغې نه موږ کولی شو استفاده وکړو. په مختلفو برخو کې دکتوران لرو دلته، منګه مثال ښه ماسټران لرو، مختلفو برخو منګه لیسانسه لرو، په خارج کې په داخل کې دا کا دغه مسؤلیتونه موږ دوی ته وسپارو. هغوی سره بیا د مهاجر قدر شته، هغوی سره بیا دلته د تاجر قدر شته، هغو سره بیا د عالم قدر شته، بیا ورسره د ځوان د نظام سره شته. دا خو د نظام خو همدا معنا ده چې هغه کې حق او حقوق هغه پکې د هر چا ثابت شي. او که چېرته موږ داسې یو طریقه کوو چې هغه په یو جوړجاړي روانو، یو په انډیوالیزم روانو، نو دا بیا حلیمي صاحب موقت وخت دپاره کار کیږي. که چېرته موږ غواړو چې دې ته دپاره د حل بنیادي لارې ولټو، موږ باید داسې یو نظام، موږ دې نظام ته دا نه ده چې موږ دې ته نامشروع نظام وایو، دا مشروع نظام دی د دوی بنا په شریعت ته، خو نیمګړتیاوې شته د حلیمي صاحب چې دا نیمګړتیاوې حل نشي. یوازې د مهاجرو ستونزه نه، چې دلته د بیروزګارۍ ستونزه ده، دلته د تعلیم ستونزه ده، دلته د صحت ستونزه ده، د ګاونډیانو سره دي موږ د نورو مشترکاتو مسایل دي، نړیوال مسایل دي. نو د هغې دپاره د ټولو ناول چې باید موږ دغه نظام په اساسي او بنیادي او په شرعي شکل باندې داسې منظم کړو چې په هغې کې کمی نه وي. ځکه چې موږ کله دا وکړو، نو که چېرته زه خپل ځان جوړ کړم حلیمي صاحب، او زما ګاونډ جوړ نه وي، زما من پکې خوندي نه دی، زما سر پکې خوندي نه دی، زما عزت، که چېرته موږ د کلي فکر وکړو، د وطن فکر وکړو، نو بیا که زموږ دا روزګار او زموږ دغه اقتصادي وضعیت هم کمزوری وي، نو زموږ سر، زموږ عزت، زموږ حیا او زموږ ناموس، زموږ چاپیریال، دا به بیا ټول خوندي وي، بیا دې سره سکون ملاویږي، مهاجر به مرازي، سرمایهدار به مرازي، دلته به سرمایه ګذاري کوي. دا چې اوس موږ که هر څومره ووایو چې دا اوسنی نظام مشکلات نه لري، خو که د پاسپورټ ریاست ته تاسې لاړ شئ، نو بیا به پخپله په دې پوه شو چې دا ولې دومره خلک د دې ملک نه ځي. خو دا خامخا یو څه مشکلات شته دی. همدغه رنګه چې اوس موږ ګورو اکثره چې کله پوهنتونونو نه زموږ لیسانسه ورونه فارغېږي، هغوی یو قسم ته مایوسي غوره کوي چې دلته خو موږ تکلیف وایستلو، خو چیرته به موږ ته؟ ځکه که موسسات ته وګورو هغه کې هم ټول انډیوالیزم روان دی، او په اوسني نظام کې هم داسې ډېر هغه چا ته موکنه ده ورکول شوي چې هغه په اصطلاح سره هغه استعدادونه دي، قدرونه دي، او هغوی کار وکولی شي. نو خدا خبره خو دوی کوي چې موږ به د دې دپاره اصلاحات رامنځته کوو، او ورځ تر بلې موږ چې کله وشي بیا به موږ په هغه وخت کې عالمي صاحب ومنو. خو په الحال
چې دا نظام په صحیح شرعي په منظم شکل باندې تنظیم نشي نو دا یوازې د مهاجرو نه چې نور مشکلات هم موږ هغې ته د حل لارې نشو پیدا کړې. نړۍ مننه کوو ښاغلی صاحب جهان جهاني او ښاغلی حاجي صاحب ګلمیران دوله زه له تاسو مننه کوم پروګرام نړۍ مننه کوو تاسو نه د شرق لوبل تلویزیون ډېرو قدرمن لیدونکو اوریدونکو دغه زموږ اوسنۍ خبرونه ده. راتلونکي بل نوي خبرونه چې بیا ستاسې په درنې خدمت کې حاضر کړو. تاسو په لوی متحال څخه تلاس پرو خوشحاله او سوکاله اوسئ. لیلا مو مل شو د شرق تلویزیون ټولې خپرونې په یوټیوب چینل کې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو تازه او په زړه پورې خبرونه وګورئ.